سورہ شعراء نرلسم سپارہ آیت نمبر یوسل اتیشتم واقعہ دا ہود علیہ السلام ذکر کولا و دا آغد قوم عادیانو چی ہود علیہ السلام اللہ تعالی دی ترالے گلے و پیغمبر کڑے ہو چی تدیتا مسئلہ بیان کا ہود علیہ السلام چراغ اول دا اللہ تعالی توحید و دا اللہ تعالی یوال بیان کو داغین رستو قوم تو قتل چی پدے قوم کی کمی غلطے دی نپاغی باندے رد شروع کئی درے قسم غٹ غلطے آغا پدے قوم کیوی پادیان کیوی یو دا چې دی مینا و دلویوالی سرا و د تکبر سرا زانی چین آغلوی گانو او داغی سر چین مینا ساتلا دویم آغا پدی که دا نقصانو چې دی بقا و باقی پاتی که دل دا دلویوالی آغا غسطل چې زمون دالوی دی آغا باقی پاتی شی او دا دی ختم نشی او دریم دا چلوی بمونگ یو زمون علاوه ببل سوکلوی نی یعنی پا پختو کی بوئی ما چی پا کلی کی بچینو بدماش زیما بل سوک بچین آغا بدماشی نکئی پا کلی کی بچین آغا خان زیما بل سوک بچینو خانی نکئی دا دری غلطے پا دی کیوی خود دې درېمو غلطو بنیادی سیستم نه تکبر دی لوی دا په دې کې تکبر او لوی وا د ځان د پاسه چې نه هغه سر نه مانو وی چې یو خو مونږ یو زمونږ مقابله واره بل څوک چیرې نه هغه شته نه او که څوک زمونږ مقابله تروزی نه هغه مونږ د خپل د لاندې کوو هغه مونږ دل کوو دا د دې طریقې کارو دارم بے نقصان ہے ذکر کئی اتبنون بکل ریعن آیتن تابثون آیتا سو جوڑا ہے پہاڑ یو غنڈے بانی یو نخا تابثون چی آبس کار کرے آبادی بے جوڑ کرے و غنڈے بے جوڑا کرے وا او دا غنڈے دا پاس بے چنی او داسی ناشناسی جوڑ کو چی آغا ببل چانو جوڑ کرے خیال بے داو چې زما په شانت چې نه هغه په دې کلی او په دې علاقه کې چې نو څوک شته نه لکه د پوهې دپاره داسې د منارې په شکل باندې شی به جوړ کړو د ګمبد په شکل باندې شی به جوړ کړو بل څه شی به داسې جوړ کړو اوچت چې هغه به ښکارېده هغه به ناشنا او د هغې په شانتې به بل چا چې نه جوړولی نه شو الله وی تاسو جوړه په هر یو غونډه باندې آیتن یو ناشنا سیز تابسون بس کار کوي نو تابسون د دې دو مطلب علما ذکر کوي یو دا چې په دې باندې تاسو را کوم وخت ضایع کوي چې داسې یو نخ او داسې یو سیز جوړ کو چې هغه شانت چې نو د بل چا نه دا وخت ضایع کول او دا پیسې ضایع کول دا بس کار کوي مال سچین ضایع کوي او دین دادا چې تابسون بس کار کوي یعنی دغه سيزونه تاسو جوړ کړئ او په دغه سيزونو کې دننه د الله تعالی نافرمانی کوي هغه سره شرک کوي هغه سره حصدار او برخدار جوړوي او چې کم ناروا کارونه هغه تاسو د وس نه لاندې نه هغه ټول جن په دې کې کوي دا ما بس کار دی دوانو ته شامل دي تابسون تاسو بس کارونه کوي دویم نقصان وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون تاسو جوړای بنگلې مضبوط چې نه هغه بنگلې چونګشتي دا چونګشتي وته ځکه وي مرکه به آبادی په چونې باندې کولا او هغه وړي رچینا مضبوطه وا ځکه وته چونګشتي وي مطلب دا چې پخې آبادی جوړوي لعلکم تخلدون دې لپاره چې تاسو همیشه ژوند وکړئ
تاسو وایئ چې موږ په دنیا کې همیشه یو، همیشه ژوند به چې دی نه په دنیا کې تیرو. د دې لپاره داسې مضبوطې او داسې پخې عبادت کوئ، داسې عبادت یې کړي دي چې په هغې عذاب راغی، هغه الله تعالی تباه هم کړل. دا دومره کلونه پې باندې تېر هم شو په سوونو، هغه عبادت اوس هم موجود دي. همدغه شانتې دې څنګه چې نه هغه جوړې کړې وې. نه الله وایي تتخذون مصانع لعلکم تخلدون. او دریم وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، کله چې تاسو حمله کوئ نو حمله کوئ په داسې حال کې چې ځان زورور ګڼئ، ځان زورور ګڼئ، ظلم کوئ، بل سړی درته چې نه هغه سړی نه ښکاري. دقه د متکبر انسان کاري دې پرې تکبر او لویۍ کې دومره حد ته رسېدلي چې بل انسان ته هغه د انسان په نظر باندې نه ګوري. او د دې د وجې نه بیا دې خپل نقصان هغه کوي، خپل نقصان یې هغه دی چې دې خپل عزت هغه په معاشره کې ختموي. د دې تکبر مثال علما هغه داسې ورکوي، وایي دا تکبر داسې دی لکه جز ته چې وګورئ نو دا چې په ځمکه باندې ولاړي دا ډېر لوی څیز دی، غټ دی. په سوونو کسان چې نه په دې کې هغه یو ټیر سره چې سړی ودرېږي نو هغه د هغه عمره وي، وړوکې غوندې ورسره ښکاري. خو دغه جز چې دا بره وخېږي نو ته ګوره دا بیا دق عمره وي، معمولي غوندې چې ډکې ونیسي نو په هغه ډکې امتحانه بیا پټېږي. دکې اوس تکبر او لویي راله، دې ته ځان هغه ډېر اوچت ښکاري، خو د خلکو په نظر کې دا دقو نه وړوکې غوندې شی. دغه شان چې کوم انسان کې هغه تکبر وي ده ته ځان ډېر لوی او ډېر اوچت ښکاري، خو د خلکو په نظر کې د ده څه قدر نه وي، د ده څه عزت وي، د خلکو په نظر کې ډېر سپک ښکاري. او چې کوم انسان کې هغه عاجزي وي او دې ځان ښکته ګڼي نو دې په خپل نظر کې ځان ده ته هغه وړوکی ښکاري، خو د خلکو په نظر کې هغه بیا دې ډېر اوچت وي. او الله تعالی خوښوي عاجزي، تکبر نه خوښوي. الله وایي تکبر زما صادر دی، او چې څوک زما سره دا کې مقابله کوي او راکاږي یې زه به یې ذلیله کوم. دا د الله تعالی سره ښایي انسان به سي او تکبر او لویي به سي. دی او چې تشي امتیاز ورشي هغه هم بیا ټینګولی نه شي، چې بیت الخلا ته رسي نو بیا پرتوب چې نه پرید کړي، چې خېټه یې خرابه شي نو هغه هم بیا ځان نه شي ټینګولی، ځان یې چې نه هغه پرید کړي. نو دې تکبر د څه شي کوي؟ سندم انسانی خرو رمټي چې ته ورته ګورې ټیک به رواني، ناسا به راپرېوځي، هسپتال ته یې یوسي، هاټ اټیک ورته شوی دی، فالج ورته شوی دی، په کټې چې نو واپس راوړي. دغه د انسان حیثیت دی. دې تکبر د څه شي کوي؟ او چې عاجزي کوي نو چې څومره عاجزي کوي دې د الله په دربار کې اوچتېږي. سوره بني اسرائیل په ابتدا کې د نبی علیہ السلام د معراج واقعه ذکر کوي چې نبی علیہ السلام د بیت الله نه بیت المقدس ته لاړ، نو هلته څه وایي؟ سبحان الذي اسرا بعبده، پاکي د هغه ذات له چې بویته د شپې بعبده بنده خپل. هلته عبد ذکر کوي. علما وایي دا یو لوی احسان او لوی انعام د الله تعالی او په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، ځکه چې د اسمانونو چکر یې پې باندې وو، د بیت المقدس چکر یې پې باندې وو، هلته ورته د انبیاو امامت هغه نصیب کړه، هغې امامت یې وکړ، بیا اسمانونو ته لاړ، جنت جهنم هغه یې وکتل او واپس راغی او په یو شپه کې دا ټول کارونه وشو. دا دومره لوی انعام او دومره لوی احسان، خو ورسره ذکر کوي څه؟ بعبده، بنده خپل. که دا چې کارونه در باندې ووال نو دا در باندې ما ووال، دا ورته ښکاره کوي دا در باندې ما ووال، ته هم اته زما بنده او د بندګۍ نه چې نو بار نه. نبی علیہ السلام به ویم انا عبدک، ای الله زه ستا چې نه هغه بنده یم. دعا به یې غوښتله، دعا کې به دا الفاظ وي انا عبدک، ای الله زه ستا بنده یم، په ما باندې چې نو رحمتونه وکړه. دقه شانتې په هر یو کار کې، په ژوند کې او په زندګۍ کې هغه ګوره چې چېرته داسې کار ونه کړم چې هغه د تکبر او د لویۍ وي. نه عاجزي به کومه، ځان به د هر چا نه چې نو ښکته ګڼمه، دا ټول چې نو زما نه ښه دي، زه چې دی نو هغه کمزوری یم. په خولې نه چې صرف په خولې باندې وایو، د زړه نه او عملي چې نو هغه ښودل. کله چې د زړه نه مونږ دا خبره شروع کړه او عملي مونږ وښودل، حقیقي عاجزي به په مونږ کې راشي. د بله دام ده عاجزي دې ته نه وایي
چې په لاره باندې ټیټ ټیټ رواني او چې نه په لاره باندې په مزه مزه باندې کېږي وایي چې زه عاجزي کوم. عاجزي د زړه شی دی، دا عاجزي نه ده. ټیټ ګرځه، مضبوط ګرځه، د سړو په شانتې ګرځه. عاجزي هغه د زړه د کارونو او عمل داسې وښایه چې هغه وښکارېږي خلکو ته چېرې د انسان کې عاجزي او د کې تکبر نشته. نو د دې د درې واړو نقصانونو بنیاد او جرړه هغه دا و چې په دې کې تکبر و. د دې د وجې نه ورته هود علیه السلام وایي فاتقوا الله واطیعون، د الله نه ویریږئ، تکبر د ځان نه وباسئ، عاجزي په ځان کې پیدا کړئ او عاجزي دا ده چې راشئ تابعداري زما وکړئ. د پیغمبر تابعداري کول دې کې عاجزي پرته ده، ځکه ته به خپل خواهشات هغه شاته کې، د خپل ماحول او د خپل معاشرې او د خپل کور چاهت هغه به په شا کې او چاهت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم به اخلي. او چې دغه ته اخلي او د خپل خواهشات پرېږدي دغه عاجزي ده که نه. او چې نه ته وایې چې نه زه به خپل زړه مطابق ځم، د خپل معاشرې مطابق به ځم، چې پیغمبر څه وایي به دې ته بیا تکبر وایي، دا بیا لویي ده. نو فاتقوا الله ویریږئ د الله نه، واطیعوني او تابعداري وکړئ زما. اتبنون آیا تاسو جوړوئ بکل ریع په هر یو غونډۍ باندې آیتن یو ناشنا نښه، تعبثون بس کار کوئ، وتتخذون مصانع جوړوئ تاسو چونه دشتې او مضبوطې بنګلې، لعلکم تخلدون دې لپاره چې تاسو همیشه سئ. وَإِذَا بَطَشْتُمْ کله چې حمله کوئ نو بطشتم حمله کوئ جبارین په داسې حال کې چې یې زورور. فاتقوا الله یریږئ د الله نه، واطیعوني او زما تابعداري وکړئ.